بسم الله الرحمن الرحيم. The YouTube channel سيد Coaching Classes او Facebook پانے ترمخا ستاسو خدمت کی حاضر ما ما یو ویڈیو مخکم کڑی دے انشاءاللہ اپلوڈ بشی ونن دا اشعار په زبان کې غواړم چې هغه خلک چې هغه د دین راغستر افتراق انتشار اپراتپری بے اتفاقی جګړو او دې ته رسولې دي او دا وکي چې موږ علما یو موږ مفتیان یو موږ واعظین یو موږ قرا یو موږ حفاظ یو نو هغه علما صاحبان هغه علما کرام هغه حفاظ هغه قرا او هغه مفتیان عظام چې کوم د دین د سربلندۍ دپاره د دین د پرمختګ دپاره د اتفاق او اتحاد درس ورکوي نو هغې ته زما سلوټ دی. خو هغه علما چې هغې ته علما سو وایي دین راغست او د خپل ذاتی مقاصدو دپاره د خپل انا او د خپل ضد پوره کولو دپاره د الله او د الله د رسول د احکاماتو نه انکار او د عوامو دې مخې ته داسې د یوې غوړې نوڼۍ غوندې وراچي او داسې چړ په دې دین باندې ورخیږي چې اسلام او شریعت او عبادات خصوصا منځ راواغستی شو بونډی سونډی شو او خلق د دینه ونوتل تراوی سودی او خلق د دینه ونوتل چې د سنت دی کو دا فرض دی کو دا نوافل دی کو واجبات دی. نو سو خبرې تاسو سره د اشعار په زبان کې شیر کوم. امید لرم چې خوخی بم شي هغه دسې چې دلته په خپلو کې اکثر د علماو جنگ وي دلته په خپلو کې اکثر د علماو جنگ وي یا په پټکی یا په اسخات یا په امین یا په خطبو جنگ وي او پنه خبر لو بغیر مشی بیا نه سړیږي پنه خبر لو بغیر مشی بیا نه سړیږي بلها سرونه پکې پریوزی په مودو جنگ وی او مونږ د حجرې له جنگ او تخت جمعات ته لړ شو مونږ له حجرې د جنگ او تخت جمعات ته لړ شو چې الته وګورنه هم په تراغو جنگ وی یا مونږ د حجرې له جنگ او تخت جمعات ته لړ شو چې الته وګورنه هم په عقیدو جنگ وی او یا په دې الفاظو کې چې موږ د حجرې له جنګ او تخت جومات ته لاړ شو چې هلته وګورو نو هم په مختلفو مسلو جنګ وي او که دا باغي مفتي په ورچا د اسمان پرېښودو د باغي مفتي نه زما مراد هغه کس دی چې هغه دین او شریعت باندې داسې چړ ورځي او د خپل انا او مقاصدو ذاتي مفادات لپاره استعمالوي او یوت ته ډېر زیات نیګیټیو پیغام ورکوي او دا اسلام او دین او شریعت ډېر سونډی بونډی کرا تھا. نو که دا باغی مفتی په ورچا د اسمان پرېښودو څو ورځې بس په هلته ټیک ته پرښتو جنگ وي نو راځئ چې یو شو او هغه د چا خبره که ما ووي چې زه یم او تا ووي چې زه یم نه به ته یې نه به زه یم که ما ووي چې ته یې او تا ووي چې ته یې نو هم به ته یې هم به زه یم. راځئ چې یو شو راځئ چې د اسلام او د دین او د شریعت دا پیغام چې کوم د اتفاق او اتحاد ورورولۍ د مینې محبت پیغام دی دا وړاندې کړو او خصوصا دا باري ذمه داري دا ریسپانسبیلیټي دا په علماو حضراتو باندې جوړیږي چې کوم زموږ هغه علما چې د دین اسلام په خدمت کې واقعتا لګیا دي الله دې د هغې کوشنو کې برکات واچوي په کار در د نورو خلکو لاس ونیسي په کار در د نورو خلکو خولې بندې کړي او دغه خلکو ته الله هدایت وکړي چې د اسلام او شریعت په ټیک طریقې سره خدمت وکړي. ډېره مهرباني.